Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Biology with Ijaz Khan. Biology class 10 lecture number 25. نن زمونږ ټاپک دی xerophytes. په دې ویډیو کې مونږه xerophyte باندې ډسکشن کوو چې xerophyte څه ته وایي، د دې مینینګ سره او د دې ډیفینیشن سره او د دې ایگزامپل سره دا په کم کم ایریاز کې دنه پاتې کیږي. ټیک شو، نو ټولو ناول د xerophytes مینینګ باندې مونږه ډسکشن کوو. xerophyte zero means dry and phytes means plant. د زیرو مطلب ډرای یعنی وچو او پایټس مطلب بوټي. د دې مینینګ نه دا پته لګي چې هغه بوټي چې هغه په وچه پاتې کیږي هغه ته xerophytes ویل کیږي. یعنی ته د دې ډیفینیشن داسې راوښکلی شي چې هغه بوټي چې هغه په وچه پاتې کیږي هغه ته څه ویل کیږي؟ xerophytes. اوس ګوره ډیفینیشن ته. Those plant which grow in dry, hard, sandy place is called xerophyte. هغه بوټي چې هغه په وچه، په ګرمه او شګین ځای کې اوسیږي هغه ته xerophytes ویل کیږي. یعنی ساده ډیفینیشن دا شو، هغه بوټي چې هغه په وچه اوسیږي، هغه په ګرم ځایونو کې اوسیږي، یا هغه بوټي چې هغه په صحراګانو کې اوسیږي هغه ته xerophytes ویل کیږي. اډاپټیشن څه مطلب دی چې دو خپل په باډي کې دنه کم داسې چینجز راولي چې دو په داسې کنډیشن کې په دغه صحراګانو کې دو سروایو کې دو ژوندي پاتې شي. ټیک شو، نو دو به کم کم اډاپټیشن کوي. اډاپټیشن نمبر 1، روټس آر لانګ اینڈ ډیپ ان order to reach low water table. د دو زیلې چې کوم دی به ډېرې زیاتې اوږدې وي، ډېرې ډوبې وي، دې لپاره چې لو واټر ټیبل ته دغه زیلې ورسي او د هغه ځای نه دو ځان ته اوبه راښکي او خپله زندګي پې تېره کړي. ځکه په صحراګانو کې خو اوبه نه وي، ټیک شو، بیخي ډرای کنډیشن وي، نو دو د ځمکې لاندې چې کوم واټر ټیبل وي هغې ته به خپلې زیلې رسوي او د هغه ځای نه به اوبه راکاږي او خپل ژوند به پې تېروي. ټیک شو، نو ټول ناولنی چینجز دو خپل په باډي کې دا راولي چې ښه طریقې سره سروایو او ژوند وکړي. دویم اډاپټیشن دا دی چې د لیوز آر موډیفاید انټو سپاین ټو ریډیوس ټرانسپایریشن. د دو چې کم پاڼې دی هغه به سپاین ته کنورټ شي، یعنې تیری تیری به شي. دې لپاره چې کم کم ټرانسپایریشن وکړي، واټر لاس چې دی کم وکړي، ځکه دو ته اوبه کم میلاویږي نو کمه اوبه دوله وښکل غواړي. دریم اډاپټیشن دا دی د سټیم هیز واټر سټوریج ټیشو called succulent organ resist dry condition. د دو په تنه کې دنده د واټر سټوریج ټیشو وي. واټر سټوریج ټیشو هغه ټیشو ته وایي چې هغه اوبه سټور کوي، په هغې کې دا ایبیلیټي وي چې هغه ځان کې فیوچر دپاره اوبه سټور کړي او هغې ته سکولنټ ارګن ویلی کېږي. ټیک شو، دا دې لپاره چې دو دغه د ډرای کنډیشن ریزسټنس شو کړي، د هغې مزاحمت وکړي، ځکه چې هلته کې اوبه بیخي نه وي نو د فیوچر دپاره د مستقبل لپاره دو په دغه سکولنټ ارګن کې دننه څه وکړي، ځان له اوبه سټور کوي او په هغې باندې ژوند تېرې خپله ګزاره کوي. نو یو دا اډاپټیشن دو لازمي کوي. نیکسٹ اڈاپٹیشن دا رہے چې د stem and leaves are hairy to absorb moisture from atmosphere. د دو چې کوم تنه او پاڼې دا به هیري، د دو په تنه او په پاڼو باندې ویښته وي، ټیک شو، هیري ټایپ وي او د هغې نه دو څه کوي، د اټماسفیر نه ځان له مویسچر، نمی، اوبه وغیره چې جذب کوي او سټور کوي د فیوچر دپاره. ځکه چې د اوبو ډېر قلت وي دغه ځای کې، نو د دو په دې پاڼه کې داسې اډاپټیشن شي چې هغه هیري ټایپ وي او هغه چې زیات اوبه څه کوي، جذب کوي. نیکسٹ اډاپټیشن دا شی د په باډي کې لیوز هیو تک کیوټیکل آن اپیډرمس، یعنې د دو پاڼې له پاسه چې پیړ کیوټیکل وي او دغه کیوټیکل مقصد دا وي چې دو کم واټر لاس کوي او کم ټرانسپایریشن وکړي، ځکه اوبه کم میلاویږي نو کم واټر لاس کول پکار دی او کم ټرانسپایریشن پکار دی. که زیاتې اوبه دو لاس کوي نو دو تر ډیت کاس کیدی شي. نیکسٹ اډاپټیشن دا وي د په باډي کې سټومیټا آر سنکن اینڈ فیو ان نمبر. سټومیټا چې دی هغه نور ته مخامخ وي او فیو ان نمبر یو څو یعنی چند سټومیټا پکې موجود وي. ساده خبره دا ده کوم بوټي چې په ډرای کنډیشن کې پاتې کېږي، په صحراګانو کې پاتې کېږي، د هغو پاڼې به هم وړې وي، پای کې به سټومیټا هم کم وي.
پاڼې دې لپاره وړي چې سرفیس ایریا کم شي او چې پاڼه وړه شي سرفیس ایریا کم شي نو سټومیټا کم شي سټومیټا کم شي نو واټر لاس او ټرانسپایریشن به کم کیږي اوس که پاڼه غټه نو سټومیټا زیاته او سټومیټا زیاته نو واټر لاس به ډیر کیږي نو دوی ته خو الډي وبنه ملاويږي او دوی چې واټر لاس زیات کی نو بیا ډیت کاس کیږي ځکه د دوی چې کم پاڼه دغه وړه ده سټومیټا پکې کم دي ټیک شو هغه د وجه نه دوی واټر لاس او ټرانسپایریشن ډیر کم کوي خپل هغه ژوندۍ تیری په داسې حالاتو کې एग्जाम्पल که تاسو وګورئ د زیروپایټس نو د دې موږ سره دوه اگزامپل لیدل لکه یو موږ سره د کیکټس او بل موږ سره د اکیشیا کیکټس زوکم ته وي ټیک شو او اکیشیا کې کرته وي اوس د زوکم ته کته وګورئ د دې د باډي چې د سټیم چې د سپونج ټایپ دی دغه سپونج ټایپ ارګن چې دی ته موږ سکولنت ارګن ویو دغه سکولنت ارګن څه کوي د فیوچر د پاره وب سٹور کوي خپل جون به تیرې خپل ژوندۍ تیرې دی غنی کې کرته ته وګورئ دوه خپل پانی وړي کړي دي سپاین ته کنورټ کړي دي نو په دې کې سټومیټا چې کم شوی دي او دغه سټومیټا کمیدو د وجنه دو واټر کم لاس کې او ټرانسپایریشن کم کوي خپل جون تیرې په دې باندې Thank you for watching and subscribe my channel for more videos and informations.